د افغان مهاجرینو سره د ظلم نتیجه پاکستانی طالبانو د کراچۍ پولیسو پر مرکز برید کړی او درانه تلفات یې اړولي. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د پاکستان په کراچۍ ښار کې د پولیسو د یوه مرکزي دفتر پر ودانۍ برید شوی او سختې ډزې روانې دي. د سند ایالت وزیر شرجیل میمن ویلي د ترهګرو د مخنیوي لپاره د پولیسو عملیات روان دي. سیمې ته غځېدلې لارې بندې کړای شوي دي. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر د برید کوونکو شمیر شپږ یا اووه تنه ښودلی، خو دا لا معلومه نه ده چې په ودانۍ کې څومره کارکوونکي شته. لومړني معلومات ښایي په برید کې تر اوسه د لسو پولیسو په ګډون دوه تنه وژل شوي وي او لږ تر لږه شپږ نور ټپیان دي. ټولنیزو رسنیو کې خپرو شوو ویډیوګانو کې لیدل کېږي چې وسله وال د سپکو درنو وسلو څخه په ګټې اخیستنې پر پولیسو بریدونه کوي. د پاکستان تحریک طالبان د یاد برید مسؤلیت منلی او ویلي دي چې د دوی فدایان د کراچۍ پولیسو مرکز ته ننوتي. بلخوا ټي ټي پي په یو تازه اعلامیه کې خبرداری ورکړی، که چیرته پاکستانی حکومت د تیلو قیمت بیرته ټیټ نه کړي نو دا به ورته سختې بدې پایلې ولري. د یادونې وړ ده چې تېره ورځ د امریکا سول انسټیټیوټ اعلان وکړ چې افغان طالبان د پاکستاني حکومت لخوا د ټي ټي پي پر ضد د عملیاتو غوښتنه رد کړې ده. د کراچۍ د پولیسو د مشر دفتر د کراچۍ ښار په عمومي سړک ګوره هدیرې تر سیرمه پروت دی. هلته په مینه کې د افسرانو کورونه دي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.